رما جی گلم دی جی ڈاگے مکرم خان اسی دن کو منگ جی قیصر خان دی سر نوکری کو لے پلار میں وہ سر غوام آسات لگی اور وہ سر ڈراورم بیا جی اگوی پا کاروبار کی زمونگ سا خلی انڈین نو روزم خراب ہوا مونگو تا جی کار پری خواد چی کارم پری خواد بیا جی اگوی زمونگ دیر بیزتی اکلا دیر ریو تنگو دو بیا بیا جی زی پزور دا کور بوتلم آل تا بیا سارا پور اجرا کی کنو لیم بیا جی با دوی سار را لیز بیا را پری خوادم یو عثمان خان دی یو بارام خان دی یو قیصر خان دی اور یو دو جی دوی سلی دی یو رحمان شاہ نم دی یو گلاب شاہ ری داسی وہ تم میاشت تیرے شو دی بدا مونگ پاس سوال جواب چھ معشوم بو شو نو سوال جواب بے رول گوی بے یار دا مونگ لرا کا نو مونگ بو چیر بچی ہو سوک چلے نو ورکی نو بیا جی او سیا گا وڑو تم مونگ گورو نو غٹول دی دی شانتی دی آو نو بزا ما جی حکومت تا دا خواست چیف جسٹس تا آرمی چیف تا او سپریم کورٹ تا جی چھ زمونگ دی دے مسئلے سے حل لو باسی زکہ جیا گا خلق کو سمرا جی زمونگ تنگول کئی مونگ تنگی کنا پل کور کم نہ پری دی آو نو بس دغه حالات او واقعیت دی جمو هو غریبانان خلک یو یا به مزدوری کو یا به جید شپې څوکیداری کو ځان نو بس دغه حال دی جی سبو وایو که چا سره نوکری نه کین نو بیا به دغه حالات دی آو جی او کله وی خور دی راولا کله وی وی خزر راولا کله وی مور دی راولا نو مو هو جی تنگ یو په زندګی باندې نو بس داسې جون نه هو جی موږ لمر خری چې اوس په خپل کور کې مونږ چې کوم دی یو سړی نه پرېږدي بار چې پروډ را روان یو ټیکسی را سره دی ماسخوتن کسان به راپسې شي څوک په رانه مخکې رستو کېږي تماشې به روباسي را ته بیاړي راړي او څوک په مجي د بدماشانو مجرې ته بوځي وي راشه خوله کې واښو نیسه وي د بارام خان نه مافي غواړه زندګي را ترنو تاڼه کې مې راپورټ کړی دی اوس پروس کال مې جی په راپورټ کړو نو ذوالفقار سي چو سره دن نه کېناستم دا ټوله واقعه مې ورته بیان کړې جی ناغه ماته گریوان نیو نیو ماته جی پاس با روزا او دغه نه مخ کړه ته اوس پوی وی تا نه مخ کی اوس هم عثمان خان ناغلی موږ له 1000 روپیا راکړې نو بس زی جی دی اس پیلم راغلو ما پروس کال یو درې کال به کیږي سو ځکه کی مې کړه ما ډرولې وا هغه دوران کې جی د حکومت یو دور وځي چټي و نو زه وسره غسړی په ټلیفون مې نوکلم نو اس پی ما سره په ټلیفون خبرې وکړې ما ته چې بچې سم مسله سو وجر نو مې چې خان د وځي ته پوس په خانان نه توکي مونږ تیر نه شو کولې او بس راشه خیر دې د ما درې ماشومان سره ټیسټونه میشتونه کې کدا حقیقت نه نو بس ما روره بهي بس ما په خپل لاس حکومت ما سنبال کیږي بس ما خبره ختم شي او یو بالکل دا زیاتیات شي ویری خو جی زما کور والا سره جی دا زیاتې شي ویری کور والا خو مې ځان نه وي خو ما ته په خپله جی دا پته لګي چې سړی په زور د کوره بوزي او تا ساره پورې تکې نه وي نو دې جی څه مطلب شو